زمونو مامن لا وزیر دی او ساوت وزیرستان وانا سب ډیویژن دی دا د غلاکی نوم سیکاش دی دلته چې کی مامن واکی جی لکه دا مانی دی په داک مانی کې چې شپږ جو وکس ما دی چې بدا کل کدا دل سر ته چې کی مې ونی دی چې دا مانی شتا په کې هغه کلو دی په دا چې کی مې خلی شوی دی دا غاجا دغه سیزن تیر دی او مخ مخ چې کی مې بیتای دی دا تا غایا ای میج برتای ای دا ال کوالټی دو لکه دا نور چې په ازاری په بندې پټی خرچیږي بیا دغه بیټی چې کی مې پټی دو داغه په 1500 روپۍ کې خرچیږي په دا کې چې دا کی مې لیکې لیکې غلی دی دغه په واجب بند دو په ګرونه خرچیږي په 1500 روپۍ خرچیږي په نورې چې کی مې مانی دی پاکه دا لیکې نوی دلته خو بنیادی مسائل دا دی چې یو خو اګریکلچر چې کی مې محکمه دو ا زیرو دو یغه هیڅ کردار نشته دلته چې څومره زراعت تای دا خپل لوکل چکیم خالق دا خپل مادات سره هغه کوي لکه دا بوغینا دی په دا کې مختلف قسم بیماری پی کی پی کیږي بیا زمیندارون ته دا پته نه لګي چې دا بیماری د څه شی وجه نه دلته ډاکټر شته نه لري بیټری شته د اګریکلچر بیا موږ مختلف تجربې پی کی پانا بعد چکیم یو هغه په دوی په ولا گیا هغه بیا موږ ورته مخصوص کی مختلف واقع وختونه باندې احتجاجي نشي مخصوص وقت په 7 بجې کولاو کیږي د شپې په چي د مزګر په 6 بجې باندې کیږي نو دغه وجه نه اکثر کې چې کوم جوړ ګاډي وي د شپې وتاي نشي او ځنه ډېره نو ځکه مې وایي اپ ټیم سره مارکیټینه تانه ورسی نو یو د وجه نه زمیندارون ته ډېر جوړ نقصانات رسیږي د وانه چې کوم فروټ ته دا د پاکستان یو داسې کونه نشته چې تانه رسی لکه لاهور شو سیالکوټ شو ګوجرانواله شو پندای شو پېښور شو دا کوم غټ غټ مارکیټینه دا ته رسی بیا دغه نه د وړو وړو مارکیټینه ته بیا تقسیمیږي دا خو مونږ اول لکه زیاده تر چې کوم دغه دی بجونه واچوي دغه په ذریعہ باندې ورکوټي ورکوټي بیټی را پیدا شي یا د دې په خوا او شا کې وړو وړو بیټی را پیدا شي مونږ بیا په یو ځی باندې ولګو بیا غې ته په وندکاری کوو نو په غې نه بد بیا دا غټی ګیره او دا به دې ځای کې لګو د دې په وندکاری وای بیا په دې باندې مونږ پلاستیک واچو بیا دا ورو ورو را لویږي په غې نه بچ لږ غټه شي بیا په پټی کې په خپل ځی باندې ږدو لکه دا بوټی چکم دی په دې کې دا چکم پانی دی دا خراب شوی دی دې ته لکه مونږ سرخی وایو لکه دا سرخی بیماری په لګېدلې دا زیاد دی کال چکم فصل دی دا ته زیان رسوي دا راتلونکو کال چکم فصل دی د دې بیماری نه بیا دا د بوټی چکم پانی دی دا ورجهږي توی شي نو بیا په هغه نه بد چکم دلته د نوی کال فصل دی لیا ګلان غو چکم غټي کوم غټي کې ګلان د نوی کال وي نو هغه پانی راو بسی چې نوی کال کوم فصل بیا هغه هم ضایع شي او د دې کال چې کوم فصل دی هغه هم خراب شي ورسره لکه دا په وندکاری چې کومه شوې دا تیر کال ستمبر کې مونږ کړی دا خو هغه د نو اوس دغه شروع کړی دی مخته روان دی لکه تقریبا یو دوه کال چې نور په تیریږي دا به بیا غټه بوټی ځنې جوړوي او بیا به دا به د فروټ د نیولو قابل وي لکه د 4 نه 5 کالو پر چې کومه د ټیم پی پورشي بیا غ بوټی میوه نشي بیا